بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د 6 ساينس سیکنډ نمبر لیکچر دی. تاسو ټولو وړو ته خواست دی چې تاسو خپل د 6 ساينس بوکس کولاو کې او پیج نمبر 2 راواړوئ. په پیج نمبر 2 تاسو سره نن اولنی ټاپک دی وات از ساينس. ساينس اصل کې څه شی دی؟ نو پرون مونږه یا په اولنی لیکچر کې مونږه ویلو چې ساينس زموږ سره هر هغه علم دی کوم چې مونږه حاصل کو د تجربې د لاسه یا د مشاهدې د لاسه. دغه علم ته موږ ساينس ویلی شو. نن زموږ سره یو بل ډیفینیشن دی چې موږ د ساينس به کوو. ساينس زموږ سره یو سیسټمیټیک، منظم، لاجیکل، منطقي، منظم په یو خاص پلان باندې، لاجیکل، منطقي په یو مناسب طریقه کار باندې موږ د یو شی په باره کې سوچ وکړو. دغه ته موږ لاجیکل یا منطقي ویلی شو. اپروچ رسائی دا نالج دا علم تا یونیورس تسا د کائناتو. نو هر هغه علم، هر هغه منظم او منطقي رسائی د حاصلولو د علم د کائناتو په باره کې دغه ته موږ ویلی شو ساينس ویلی شو. لکه ساينس از دی سیسټمیټیک and logical approach to gain knowledge of the universe. دا ساينس نه د زم سره یو سیسټمیټیک، یو منظم and logical او یو منطقي رسائی دا اپروچ to gain knowledge چې موږ به علم حاصل کو of the universe دسا د کائناتو. دا ساينس زم سره یو منظم منطقي رسائی دا د حاصلولو د علم د کائناتو په باره کې دغه ته موږ ساينس ویلی شو. د دې نه بعد هم سره راځي ساينټیفیک میتھډ اف انویسټیګیشن، ساينسي طریقه کار دا تحقیق. نو زم سره a series of steps to solve a specific problem during research. هغه تسلسل د اقداماتو چې موږ په یو خاص مسله سره حل کو ډیورینګ ریسرچ، دا تحقیق په دوران کې. نو زموږ سره ساينټیفیک طریقه کار دا تحقیق مونږه دې ته ویلی شو کله چې مونږه په تسلسل سره اقدامات واخلو چې یو خاص مسله په حل کو کوم چې مونږ ته په تحقیق کې راغلی. دا د موږ ویلی شو ساينټیفیک میتھډ اف انویسټیګیشن. د دې نه بعد هم سره راځي ډیفیکلټ ورډ، مشکل الفاظ. هم سره اولنی دی سیسټمیک یا سیسټمیټکس. سیسټمیټک مونږ ویلی شو منظم، په یو خاص پلان باندې یو کار چې د موږ منظم ویلی شو. بل دم سره دی لاجیکل. لاجیکل مونږ ویلی شو منطقي، چې په یو خاص مناسب سوچ باندې یو کار د یو شي په باره کې مونږ وکړو. دغه ته څه ویلی شو مونږه؟ لاجیکل، منطقي ویلی شو. بل دی اپروچ. اپروچ مونږ ویلی شو رسائی ته. بل دم سره دی ایویډنس. ایویډنس مونږ ویلی شو ثبوت ته. بل دی کلیکټډ. کلیکټډ معنی دم سره جمع کرنا، یو شی جمع کول. بل دی پراپر. پراپر مونږ ویلی شو مناسب. بل دی دم سره ریسرچ. ریسرچ مونږ ویلی شو تحقیق. بل دی سیریز. سیریز ته مونږ سلسله ویلی شو یا تسلسل ته هم ویلی شو او لړ وته هم ویلی شو. سټیپس ویلی شو مونږه اقداماتو ته. بیا راځي زموږ سره زموږ نننی سبق چې په پیج نمبر 2 دی وات از ساينس. ساينس اصل کې څه شی دی؟ نو ساينس، the word science is obtained from a Latin word. دا لفظ ساينس نه دا مونږه حاصل کړی دی د لاتیني ژبې د لفظ نه چې کوم دی ساينشیا، meaning knowledge، چې معنی سره علم دی. ساينس is a systematic. ساينس یو منظم and logical او یو منطقي approach رسائی ده to gaining knowledge چې حاصل کو به علم of the universe دسا د کائناتو. هر هغه منظم او منطقي رسائی د حاصلولو د علم دا کائناتو په باره کې دغه علم ته بیا موږ څه ویلی شو؟ ساينس ویلی شو. بیا د ساينټیفیک نالج ډیپینډز آن ایویډنس.
د ساینسي علم نه دا انحصار کوي ډیپند معنی سره انحصار کوي آن ایویډنس په ثبوتونو باندې ایویډنس از کلیکټډ تھرو ډیفرنٹ مینز دا ثبوتونه مونږه کلیکټډ جمع کوو تھرو ډیفرنٹ مینز په مختلفو ذریعو باندې یا طریقو باندې لایک لکه observation په observation باندې په مشاهده باندې and experimentation او په تجربه باندې which leads to scientific theories چې مونږه رهنمایي کوي leads معنی سره رهنمایي کرنا چې زمونږه رهنمایي کوي په scientific theories کې and laws او په قانونونو کې نو scientific theories مونږ دې ته ویل شو کله چې مونږه یو hypothesis experimentally ټیسټ کو او زموږ سره داغه ریزلټس داغه هایپوتھیسس فرضي خبرې په شانتي راشي دغه د بیا موږ په دې سټیج کې سا تیوري ویلې شو او لا کله چې دغه تیوریز موږ په ریټن پام کې نور کسان لور کو او نور کسان بيسا ټیسټونه وکي او تجربه وکي دا غو سره هغه ریزلټس هم د تیوریز په شانتي راشي دغه د بیا موږ لا قانون ویلې شو بل دې و ا پراپر میتھډ یو مناسب طریقہ as used استعمالیږي to carry out scientific research چې مخکې بوزي یو ساينسي تحقیق ریسرچ زم سره ساينسي تحقیق بیا دی scientific methods of investigation ساينسي طریقہ کار دا تحقیق نو scientists use a series of steps ساينسدانان په تسلسل سره اقدامات استعمالی to solve a specific problem چې حل کې په یو خاص مسله to solve a specific problem معنی سره چې حل کې په یو خاص مسله during their research په دوران کې د دې تحقیق نو کله چې ساينسدانان ته په ریسرچ په دوران کې تحقیق په دوران کې یو خاص مسله راشي نو هغه دم سره په تسلسل سره اقدامات وټاوهي These steps دا اقدامات چې دي are called scientific method of investigation دې اقدامات ته بیا څه ویل شو ساينسي طریقه کار دا تحقیق let's study these steps اوس په موږ دا steps یا دا اقدامات سره یو په یو باندې سټڈی کوو دا زم سره نن لیکچر تاسو با دا ډیفینیشن خپل کاپیانو کې ولیکي هم او یاد به هم کوي او دا سبق وا 5 ټایم ریډز کوي په کوم ځای باندې تاسو نه پوه شئ موږ ته په کمنټس کې ویلای شئ ثانک یو